دری داسې کارونه چې یو ښځه د خپل خاوند نه د هغې ډیمانډ نشي کولی، خو خاوند غواړي چې خپلې ښځې سره دغه درې کارونه وکړي او خاوند دغه ډېر په مینه باندې کوي. هغه کوم درې کارونه دي کیدای شي چې تاسو هم ترېنه خبر په دې ویډیو کې تاسو سره شریکوم. د ټولو نه وړاندې تاسو ته خواست کوم چې که تاسو تروسه هم زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، همدا اوس یې سبسکرایب کړئ. په آینده وخت کې به تاسو زموږ د راتلونکو ویډیوګانو نه خبر وساتل شئ. درنو دوستانو، هر ښځه او خاوند په خپل منځ کې مینه کول غواړي، خو ځینې وخت کې مشکلات تر دې حده ورسي، یعنی په منځ کې هغه ګمانونه وهمونه دومره ډېر راپیدا شي چې د دوی په منځ کې د مینې دپاره یو قسم دیوال وهل شي. نو هر خاوند غواړي چې خپلې ښځې سره مینه وکړي. د ټولو نه وړاندې او د ټولو نه اول، خاوند د خپلې ښځې نه دا توقع کوي چې هغې سره مینه وکړي او د هغه د هر یو کار، د هر یو څیز خیال وساتي. کومه ښځه چې بې پروا وي، د خاوند دغسې ښځې نه خوښېږي، نو خاوند د خپلې ښځې نه پروا غواړي، عزت غواړي او غواړي چې هغه ورسره مینه وکړي. دویم قسم دا چې هر خاوند د خپلې ښځې نه دا توقع هم ساتي چې د هغه د اجازت نه بغیر دی د کور نه وځي. یعنی ځینې ښځې داسې وي چې هغوی د خاوند اجازت نه بغیر مړی ژوندي هم کوي، بهر ګرځي او د خپل خاوند دومره پروا نه ساتي. نو په دغه حالت کې هم خاوند خفه کیږي. خاوند غواړي چې د ده ښځه چېرته ځي، نو د ده نه باید پوښتنه وکړي. او درېیم قسم دا چې خاوند په خپل کور کې امن او مینه غواړي، ځکه چې په اکثرو کورونو کې په وړو وړو خبرو باندې لانجې کیږي. نو سړی ستړی چې کله د کار نه راشي، نو ښځې ته پکار دی چې د هغه د هر یو جایز ډیمانډ خیال وساتي، ځکه چې هغه خاوند دی. نو په دې سره په کور کې مینه محبت نور هم زیاتیږي او کوم مشکلات چې وي هغه خود به خود ختمیږي. امید لرم چې ستاسو به دا معلومات خوښ شوي وي.